بسم الله الرحمن الرحيم. بس بشرو كو تيلو ميلو كار بشرو كو سيدا سب دا غورتا نباته دا روغانا سنگا روغانا باتي ورطا كسا چو واضح هم يخكاري نخير زوم دي اخكاري واسم دوستو اوكي حتى لیٹر روی صاحب دی روگو دی بیا خکاری نو وڑو تزداب لگوار کوٹ ایک والیکم السلام بھاب سنگ ٹھیک چھے واس مثال پتور زمان سرسا شو نیم نیم لیٹر پر لیٹر ویٹ ٹوٹل پرسنٹیج پی آر نو مطلب پرسنٹیج سید پرسنٹیج بل پک سید پرسنٹیج پرافیٹ سونا منافع کڑی دا نیٹ ریٹ او ٹوٹل نیٹ ریٹ ٹوٹل اس مثال پہ طور یو کس را لے زمان سر سوک را لے مثال وحاب را لے وحاب سوائی وی زمان لیٹر زمان یو شپگ لیٹر تیل بکار دی زو تیم چی یو لیٹر تیل چکم دے دامون خر سو پا سو باندے مثال پر لیٹر ریٹ یعنی یو لیٹر قیمت سو دے مثال اسانی صاحب کوچ پی پیو شو دیر شو پی یو لیٹر تیل زی پا دیر شو پی خر سو او دا وحاب شپگ لیٹر تیل بکار دی دا بس بدل کی مال سو رو پی را کئی دا دی پر ملد ایکوال دیرش یعنی پر لیٹر ریٹ ضربے شپگ یعنی لیٹر انٹر یو سو لیتیا روپے شو ہاں یو سو لیتیا روپے شو اس تاما تو وی چلے کتمالا پا دی یو سو لیتیا روپو کی سو پیسا دا گٹا را کے تا دی گٹا تما تا شو کا مثال زوتیم چیز تالا پینز پیسا دا گٹا در کوم 5% تالا گٹا در کوم دا اس رازی گوری چلے کما سوم را گٹا وکللا پا یو سو لیتیا روپو کی دا پینز پیسا دا سو روپے دی دا ثبوت اول غواړم یا خپله ګټه منافع معلومول غواړم نو ایکوال 180 ضربې 5% ډیوایډ بای 100 سو روپۍ دی وګټلې دا سو پیسه دی 15 پیسه په سو پیسه ده کې په سل پیسه ده کې په سل پیسه ده کې د یعنی یو سل اتیا روپو کې دی سو روپۍ وګټلې نه روپۍ وګټلې اوس چې تار اټومیټک څه کې لیٹر ته سیوا کې لاندې ته بستا سوال جواب اٹومیټک خپل راوځي دا وې سل لیٹر تیل راکا یو سل 50 روپۍ وګټلې ها کدا که پیسې دیو ته سیوا ام کې بیا به نور حساب او بار په سور وخی جی په دې باندې پوښلې اوس خادي خو یو لیٹر په 30 روپۍ واخیستل سیدا نو دی په سار مثال په 30 روپۍ دی خپل اخسر دا غټ دکاندار دی یا تیل پمپ پی دی دا څه کوي دی په دیر شخصه خو دی باخیستې په سوی سو خود سی کار نش کوله چې یو شیز ته پلس روپۍ والو بیت پلس خرڅ کی هر کار چې سو کوي هر تجارت چې کوي خپل ګټه وته د پاره کوي چې لکه زب کسو غټم نو اوس موږ معلومو چې دی خو په دیر شپې خار چاله یو لیټر تیل ور کوي خو دی به اوس اخیستې په سو دی دا نیټ ریټ موږ معلومو ایکوال ټوټل ماینس پروفیټ ټوټل ماینس پروفیټ انټر څه پوښې 10.5 هوا ته دا دی اغسطی دی بسر بلکل سل لیٹر تیل دی پا 2,850 اخسطی دی او پا 3,000 خرص کلل نو 3,000 سیوا دی کو 2,850 سیوا دی 3,000 سیوا دی دیس کاری چی دی که دی پا که گٹا کڑی دا پا دی پوچھ لی اس رازو گورو ٹوٹل سوائی ایکوال ٹوٹل آنگ سرم دا کا ٹوٹل ریٹ راو باسی دا ریٹی نی دا برا باسی اس کو رے ایکوال سم بریکٹ شروع دائنی پروفیٹ پلس نیٹ ریٹ بریکٹ بند انٹر ما که ګوره 3,000 دغه تعداد مونږ ته بیا پو په دې باندې پوه شولې دا زموږ سره د څه لیټر فارمولا ها ورپسې زموږ سره څه شی دی مثال په طور زه فیصدي معلومول غواړم صحیح ده پرسنټیج اوس مثال په طور زما سره شو نیم ټوټل اپټین او بی ټی اے آی اپټین پرسنټیج اوس مثال یو څو کسان رالو څوک رالو جان جان وایي چې زما ټوټل نمبر یې 1000 نمبر می دی زر په زور کې ما واخیستلې 930 نمبر زما فیصدی یعنی زما پرسنټیج 100 دی ایکوال اپټین مارکس تقسیم ټوټل مارکس ضرب 100 اپټین تقسیم ټوټل ضرب 100 انټر 98 پرسنټیج شو دی باندې اوس د نور کسانو په اٹومیټیک خپل راوځي دا دسی فلای کا و صرف نیم ورکاو او ټوټل او اپټین ورکاو دون په جواب تاسو اٹومیټیک خپل بس مثال زیا شو زیاوا چې زما یو له 100 نمبر دی په یو له 100 کې ما واخیستلې 980 چې اوس په سری سودا 89.09 ده پوښله په نو اتوماتیک جواب خپل او باسي احمد
احمد وای چې زما اته سو نمبر دی په اته سوه کې ما واخیستلې 1500 سل ویخ اوه شپېته پیسې دي ده پوه شولې په دې باندې دا شان ازو سپاس او پیل پکې ګورو چې څوک پاس شوي دي څوک پیل شوي دي صحیح شو دلته کې به ورته ولیکو پاس اینڈ فیل صحیح شو ورته وایو چې ایکوال اف بریکټ شروع که چېرته کې دا پرسنټیج ګریټر دین شو د 66 نه کاما ڈبل کاما نو دا کس سکا پاس کوٹس کاما کوٹس او کچر تک اینا شو کوٹس بریکٹ بند انٹر پاس دا ڈاریک پاس را گوتو والی پھر دے دا شپکش پیتنے پیسے دی سیوا دا تا نا سیوا اس گورو چی سوک پیل شوی دی الحمدللہ ٹول پاس شوی دی ورے سوک پکی پیل کاؤ مثال پتاور احمد شو یا رحیم شو رحیم سوک لل دے نہ سوا نمبری دی ٹوٹل پنا سوا کی دے واخست لی سالور سوا دیرش ګور پیسې دي سو ده وصل ویخ ناکام شو اوس یو کس پاس کوم مثال ولی سوا یې زما و سوا نمبر دی او سوا کې ما واخیستلې 1550 اته یو پیسې دي ده پاس راغله پوښ له پرې باندې پیلې کوم پکې مثال کیبورډ شو کیبورډ سوا یې زما 1500 نمبر دی په 1500 کې ما واخیستلې یو سل شل پیل را لو خوش لیبری باندې دا زموږ سره دا پیسا دی فرمولا ها اوس مثال سے دکانداری کا اوسه دا آئیٹمز پرچیز سیل پروفیٹ اوس فار ایگزامپل سره زموږ سره سیڈ رام شو سیڈ رام ماوس کیبورڈ لوشن کریم پرچیز په سوم واخیستل په دې ریټونو موږ دا آیټم واخیستل او په دې باندې خرڅ کړل اوس موږ دا معلومو چې په څه کې موږ پیسې وګټلې او په څه کې موږ وبایللې ټک شو ایکوال سیل ماینس پرچیز سیل ماینس پرچیز انٹر دا ول نټول تاوان دی ښه اوس وګوره دا منفی علامه چې وکړه مطلب چې دا تا بایللې دي د یو کې بایللې نو ټوله ګټه ده ته وګوره اولنی آیټم چې کوم دی په 1420 موږ اخیستی دی او په 1440 هم خرڅ کو او 290 روپۍ موږ په دې کې وبایللې بس دې نور ته ګوره دا نو ټوله موږ ګټلې ده په دې باندې پوښلې دا زموږ سره څه شي پرچیز مرچیز اوس فار ایگزامپل یو کس ته نیم پوسټ سیلری نیم پوسټ سیلری پرسنټیج دی کنه پرسنټیج دا پرسنټیج علامه به سره پلګو پرسنټیج ایچ رینٹ یعنی هاوس رینٹ بیا پرسنټیج ڈبلیو رینٹ یعنی واټر رینٹ ټوټل او ریمیننګ سیلری باقی پاتې تنخواه وس دا یو سرکاري نو کړ د مثال زیا شوم دا سره ډاکټر شو ډاکټر شه د دې میاشتې تنخوا سو ده 1500 روپۍ ده دې ته وای سرکاري ډاکټر دې صحیح نه دې ته وای چې ستاد کور یا ستاد تنخوا نه زه دو پی سره ستاد کور کرایا کټ کوم سو 2% وس دا ډاکټر کینی معلومه چې زما دا 2% سونه تنخوا زمانه کټ کیدا زما دا کور کرایا ایکوال ټول تنخوا برابرالم زره بوله ورکی په 2% کې او تقسیم به کې په 100 باندې شپږ سوه د دې نه به څو تنخوا کار کوي دا څو پیسه ده دي دا دوه پیسه په سل پیسه رکې دوه پیسه ده دي اوس مثال وایي چې د اوبو بیل چې کوم دی دا زه تا نه کټ کوم 1.2 مثال اشاریو کې دی نه کټ کوي نو اوس دا ډاکټر معلومه چې لکه زمانه دا د اوبو بیل څومره اخلي 1.2 روپۍ دي ایکوال ټوټل سیلري ضربې 1.2 divide by 100 and 10 دریسوا شپیتو روپۍ د دې سره لې د وبو بیل رالو اوس راځو تم چې د کور کرایا چې جمع شي او د وبو د بیل چې جمع شي دواره سور ټوټل سور روپۍ کیږي ایکوال سم بریکټ شرو و تم چې د کور کرایا را واخله جمع کا د چا سره د دې وبو د بیل سره بریکټ بند انټر نا سو شپیتو روپۍ دینه د هر میاش کټ کیږي خوشلې په دې نه سو شپې ته کې د ګوبو بیلم د کور کرایا انده
نو وس مونږ چې دا دا سره شوي تر په دې نه کړ شي نو دلته مونږ سوتن خدمت مشته ورکو ایکوال سالری ماینس ټوټل سالری ماینس ټوټل انټر نه زور نه زرا نه زرا چلوي نه زرا چلوي په بدله ورکي اوس دا اپلای کړه نور اٹومیټک جواب خپل راوځي ګور دا ټوټل مثال ریمیننګ سالری به چا یو کسٹمر راوځي ټوټل روپۍ به کسٹمر راوځي صحیح شو فارمولا چې پکې اپلای شي هغه به اپلای کړي دا هاوس رینټ به کسٹمر راوځي واټر رینټ او دا هاوس رینټ به کسٹمر راوځي ټوټل سالری هم ته معلومه ده اوس مثال څوک رالی سلیم سلیم دا ټیچر دی سرکاري ټیچر دی د دې 60000 روپۍ تنخواه ده دې ته وایي چې تا نه د کور بیل چې کوم دی 1.1 اخلو 200 روپۍ شوې د دې د کور کرایا او اوس ورته وایي چې د اوبو بیل د نه اخلم 2.9 پیسې کې کټ کړئ مثال 10 ورځې 1.3 روپۍ دا راځي ټوټل روپۍ 400 کېږي او دله بعده 9600 روپۍ ورکړئ ټوټل نور اټومیټک جواب خپل راوځي خوش لپ دې باندې دا زمونږ سره څه شي هاوس رینټ ها ورپسې کومه فارمولا ده ورپسې به زکات تو صحیح ده انچ زکات اوس مثال په طور یو کس دی نیم منی زکات څوک شول مثال ورې نومونه به دغه ځګې نه راواخلو دا کسان شول کاپی پیسټ ها 200 روپۍ دي یو سره دومره روپۍ دي بل سره دومره روپۍ دي په دې کې به دا کسان څومره زکات وباسي رالم ته به وایي چې موږ غواړو چې په دې پیسو کې موږ زکات وباسو صحیح ده د زکات ایستلو لپاره مثال دوی ته معلومې دي چې په 100 روپو کې 2.5 دي نو آیا په دغه روپو کې به څومره روپۍ وباسو د دې د معلومولو لپاره به ولیکي چې ایکوال ټوټل یعنې ټوټل منی ضربې ساری تقسیمې 100 ضربې 2.5 په 100 کې چې 2.5 دي نو اوس په دغه دو نه روپو کې دی 10 روپو کې به 100 روپۍ وباسو انټر 250 روپۍ زکات به په دې کې وباسې اوس د دې نورو کسانو به اټومیټک جواب هر څه خپله راوتي اپلای کړه اوس ویل چې ولي ته به دومره وباسې او احمد ته به دومره وباسې زیاد ته به دومره وباسې جان ته به دومره روپۍ وباسې زکات زکات به څه شي ټول به معلوم شي په دې باندې پوه شولې دا زموږ سره زکات فارمولا د یوه فارمولا کوو بس ته صحیح نه اوس مثال زموږ سره څه شی دی ډیلی ویج دی یو کس په دې ورځ تنخوا څنګه معلومه نه هم پوسټ سیلری ډیلی ویجز د یوې ورځې دیاړي څوک شو رحیم شو رحیم سوای وایي زه ډاکټر یم ټیک ده ستاسو تنخوا دومره روپۍ ده دا وایي چې زما پس په دې کې د یوې ورځې سوی نو ایکوال میاشت کې 100 ورځې دي میاشت کې دغه دیرش ورځې دي صحیح ده توجه دې شته ایکوال سیلری برابرواله ډیوایډ بیا کې په 100 باندې نا د دې دا دومره تنخواه ده د یوې ورځې معلومه وو ډیوایډ بای 30 صحیح ده په منت په یوې میاشت به ډیوایډ کې نو تا ته به څه وکړي د یوې ورځې تنخواه واخلي ګوره ستا پې کم کوو لږ مثال د دې تنخواه 10 روپۍ شوه نو دې به د ورځې سوی 3.3 پوه شولې په دې باندې دا زموږ سره د ډیلي ویجز تنخواه معلومه وه.